بسم الله الرحمن الرحیم راځو نن په مایکروسافټ ورډ کې په ټیبل باندې کار کوو. ورې ټیبل اصل کې کچېرې موږ غواړو په مایکروسافټ ورډ کې یو جدول جوړ کړو نو موږ کولی شو انسرټ کې دلته د ټیبل څخه استفاده وکړو. دلته چې هر څومره ټیبل زموږ په کار وي ورته سلیکټ کوو چې زموږ دغومره ټیبل په کار دی. فرض مثال زه راسمه دلته ورته وایم چې زما دغومره ټیبل په کار دی. ټیبل کې زه درته ورته لیکم چې لومړی دلته موږ سره آی ډي نیم او دلته فی دلته اډمیشن او دلته هم ټوټل. دغه شکل کې چیرې موږ یو جدول جوړول غواړو نو موږ کولی شو دلته په انسرټ کې د ټیبل څخه استفاده وکړو. مختلف رقمه ټیبلونه سټایلونه دي چې په دې باندې به هم موږ کار وکړو. او که چیرې موږ غواړو فرض مثال یو ټیبل سنټر ته کړو دغه ایریا سیټینګز تاسو ټول ویلي. اکثره وخت موږ سره داسې ضرورت وي چې موږ غواړو دغه یو ټیبل دی اوس د دې لاندې زه یو بل ټیبل انسرټ کول غواړم. نو دې کار تر سره کولو لپاره به تاسو سمپلی راځئ دغلته د ټیب په نوم چې کوم بټنه دی دغه بټنه په دې باندې به کلیک اخلئ. همدغسې چې څومره لاندې راځئ نور ټیبل به تاسو سره دلته ډرا کېږي چې څومره هم ستاسو ټیبل په کار وي دغسې کې ټیب بټنه کلک ونیسئ تاسو به لاندې همدغسې ټیبل راځي. فرض مثال ما دغومره یو هغه انسرټ کړه دلته زه آیډیا نه رسوم. فرض مثال آی ډي 1 2 3 4 5 صحیح. نو جدول جوړول لپاره موږ کولی شو دلته ټیبل څخه استفاده وکړو. بل دلته چې کوم مهمه موضوع دی هغه موږ سره دی د ټیبل ډیزاین. که چیرې موږ غواړو د ټیبل ډیزاین جوړ کړو نو موږ کولی شو دلته ټیبل ډیزاین نه استفاده وکړو. فرض مثال سره راسم دا ټول ټیبل سلیکټ کوو دې ځینه او ټیبل لپاره دې ځینه لومړی یو ډیزاین یو افیکټ ورته انتخابو. فرض مثال سره راسم دغه یو افیکټ ما ورته انتخاب کړ دې ځینه. نو همدغسې یو افیکټ به زموږ سټایل به زموږ ټیبل ته چې کوم دی اپلای شي. دلته چې کوم لومړنی آپشن دی موږ سره هیډر رو. هیډر رو نه مطلب دا دی فرض مثال اکثره وخت موږ که چیرې دې ځینه یو ډیزاین یو ټمپلیټ اخلو نو زموږ چې کوم هیډر دی دا به یو جدا رنګ کې راځي. اوس ګورئ زموږ هیډر چې کوم رنګ دی دا یو جدا رنګ کې راغی. خو که چیرې موږ غواړو چې دې هیډر رنګ دی جدا ونه اوسي نو موږ کولی شو دغه ځینه ورته ووایو چې هیډر رو چیک آف کړه ټول به هماغه یو کلر کې راځي. او که چیرې غواړو چې هیډر دې موږ سره مشخص راشي چې دغه یو رنګ دی د هیډر نو کولی شو دې ځینه هیډر رو ورته انتخاب. سیکنډ دی موږ سره ټوټل رو. ټوټل رو که چیرې موږ ګورئ دلته لاندې راشو دغسې یو خط دې ځینه موږ ته کش کوي. دې نه مطلب دا دی چې دلته به زموږ چې کوم ټوټل دی هغه به دلته جمع کېږي. او که چیرې موږ وایو ټوټل دې را نه شي ټوټل رو دا چیک بس چی کوو آف کوو چې کوم باډر و هغه به دې ځینه څه شوی ختم شوی وي. زه به یې لږ زوم ان کړم چې تاسو څخه معلوم شي. ګورئ که چیرې زه راځم دې ځینه ټوټل رو ورته انتخابوم نو دغلته به یو ډبل باډر موږ سره راځي. او که چیرې غواړو نه را دې نه شي نو دغه ځینه کولی شو دا چې کوم ټوټل رو دی دا آف. بل دې نه وروسته چې کوم دی موږ سره هغه دی بینډډ روز. بینډډ روز نه مطلب دا دی ګورئ یو چې کوم رو دی موږ سره هغه په یو کلر کې راغی او دې نه وروسته لاندې چې کوم هغه دی رو دی موږ سره هغه په جدا کلر کې یو په اورنج کلر کې راغی بل په وایټ کلر کې بیا اورنج بیا وایټ کلر. که چیرې موږ غواړو داسې دې ونه شي نو موږ کولی شو دې ځینه بینډډ روز ورته آف کړو نو ټول به په یو رنګ کې موږ سره راځي. دا یوازې دا نه چې په دې سټایل کې که چیرې موږ دې ځینه کوم بل سټایل انتخاب کړو بل رنګ انتخاب کړو او دې ځینې آپشن یې آف کوو یا آن کوو نو کولی شو موږ دې نه استفاده وکړو. مختلف رقم سټایلونه دي چې په هر سټایل کې ستاسو خوښه وي کولی شي دا چینجز راوړئ. هیډر رو دې موږ سره جدا راشي را دې نه شي. بینډډ روز راشي که را دې نه شي ټول په یو رقم راشي. اکثره وخت د دې استعمال د یو ټیبل د ډیزاین کولو لپاره استعمالیږي چې یو ټیبل ډیزاین د موږ سره څه رقم واوسي. بل دلته دی موږ سره فرست کالم. فرست کالم نه مطلب دا دی چې زموږ چې کوم لومړنی کالم دی ګورئ په دغه شکل کې که چیرې موږ سره یو ډیټا راځي دې ته موږ کالم وایو او که چیرې په دغسې عمودي شکل کې راځي موږ سره دې ته بیا موږ رو وایو. په دې باندې خو پوهېږئ که نه. که چیرې موږ دې ځینه ورته وایو چې زموږ چې فرست کوم کالم دی د دې چې کوم ټیکسټ دی ګورئ دا چې کوم ټیکسټ دی موږ سره بولډ شکل کې راغلی. بولډ افیکټ تاسو ویلی په هوم کې که نه بولډ افیکټ هم ویلی بولډ افیکټ هم ویلی صحیح. که چیرې موږ غواړو چې دا لومړنی چې زموږ کوم کالم دی دا دی بولډ شي نو موږ کولی شو دلته دا چیک آن وساتو. او که چیرې نه غواړو چې بولډ ټیکس کې راشي نو موږ کولی شو دا آف کړو. ګورئ که چیرې زه آن کوم نو بولډ کېږي دا ټیکس موږ سره چې کوم دی. ګورئ که چیرې زه راشم دلته یو څه بل ټیکسټ ولیکم چې تاسو پرې ښه پوه شئ. لکه زه راځم دلته لیکم فرض مثال یو څه نیم ما ولیکه او زه دې ځینه راځم ورته یم فرست کالم
چې کچېرې آف کوو زموږ ټیکسټ چې کوم دی دا به بولډ نه راځي لومړنی کالم، او کچېرې آن کوو بیا به موږ سره بولډ راځي. او پوره چې څومره کالم دی موږ سره فرام سټارټ ټو اینډ د اول نه تر اخره پورې چې څومره اوس ډیټا کې دلته موږ څه شی لیکو دا ټول به موږ سره بولډ هغه کې راځي. کچېرې دې نه دا چیک آف کوو نو دلته به دا بولډ افیکټ نه لرې کېږي. همدغسې بل چې کوم موږ سره دی هغه دی لاسټ کالم. یو فرست کالم موږ سره بل لاست کالم دی. فرست کالم او لاست کالم دواړه موږ سره سیم کار کوي، خو فرست کالم نه مطلب دا چې زموږ لومړنی چې کوم کالم دی د دې ټیکس دی په بولډ شکل کې راشي یا د رانشي، او کچېرې لاست کالم چیک آن کوو یا یې آف کوو نو دې نه مطلب دا چې زموږ د آخرنی کالم ټیکسټ یا ډیټا چې کوم دی دا د بولډ راشي یا د رانشي. کچېرې زه راځم اوس دا بیرته آف کوم دې ځینه لاست کالم نو دې لاست کالم چې کوم ډیټا دی دا به موږ سره بولډ نه راځي، او کچېرې آن کوي د چې کوم ډیټا ده دا به ټول موږ سره بولډ راځي. او بل موږ دلته لومړی وویلې بینډډ روز هم موږ سره او بل بینډډ کالمز دي. نو بینډډ روز ما تاسو ویل چې یو رو به موږ سره په یو رنګ کې راځي او بل رو به موږ سره په بل رنګ وایټ کلر کې راځي. همدغسې بینډډ کالمز ته مطلب دا دی ګورئ که چېرې دا چیک آف کوم بینډډ روز نو روګانې به ټول په یو رقم کېږي. که چېرې دې ځینه ورته وایو بینډډ کالمز نو دې نه مطلب دا چې یو کالم به موږ سره په یو رنګ کې راځي او بل کالم به په بل رنګ کې راځي. مس دې خوا متوجه شئ. نو دې ځینه موږ کولی شو ورته ووایو چې زموږ دا کالم دی یو په یو رنګ کې راشي او بل دی په بل رنګ کې راشي. اکثره وخت دا موږ سره د ډیټا انټري چې کله کوو فرض مثال یو کې نیم لیکو یو بل کې فادر نیم نو موږ سټایل لپاره کولی شو دې آپشن څخه استفاده وکړو چې دا روګانې د موږ سره په کوم رنګ کې یا په کوم سټایل کې دی راشي. خادې نه وروسته موږ کولی شو دغلته ټیبل سټایلز کې مختلفه ټیبل لپاره سټایلونه دي چې هر یو زموږ خوښه وي خپل ټیبل لپاره انتخاب کړو. نو چې هر یو ستاسو خوښه وي دغه ځای کې صرف راشئ یو کلیک پرې واخلئ هماغه افیکټ هماغه سټایل به ستاسو چې کوم ټیبل تاسو اخیستی دې ته به اپلای شي. لکه ما دغه یو واخیسته نو ګورئ هماغه یو افیکټ به ورته اپلای شي. او نور مختلفه افیکټونه هم شته دي موږ سره تاسو خپلې خوښې مطابق وګورئ چې هر یو ستاسو خوښه وي دغه ځای کې ځان لپاره انتخاب کړئ. مختلفه سټایلونه لري لکه دغه یو اوس موږ سره اټالیک سټایل یې اخیستی دی. نو مختلفه سټایلونه دي کوم یو چې ستاسو خوښه وي کولی شئ دغه ځای نه انتخاب کړئ. او که چېرې دلته موډیفای ټیبل سټایل باندې کلیک واخلئ نو دلته کولی شئ د خپلې خوښې مطابق یو هغه جوړ کړئ. لکه د ټیکسټ کلر د څه رقم راشي زه ورته یم هغه د ریډ کلر کې راشي، یا یو بل کلر به ورته انتخاب فرض مثال ګرین کلر. ټیکسټ زموږ سره څه وي ټول د بولډ وي، اټالیک د هم اوسي، انډرلاین د هم اوسي. فن فیملی چې څه رقم اوسي زه ورته یم ایریل فن فیملی ورته انتخاب کړه. او دې ځای نه وروسته راځو اوکې باندې که چېرې اوس کلیک اخلو هماغه سټایل به زموږ هغه ته چې کوم دی اپلای شي. ټول موږ سره انډرلاین شول، رنګ یې هماغسې واخیسته. یعنې که چېرې غواړئ خلاص خبره دا دی د خپلې خوښې یو سټایل جوړ کړي د ټیبل لپاره نو کولی شئ دلته موډیفاید ټیبل سټایل باندې کلیک واخلئ. د خپلې خوښې چې کوم سټایل دی نوم همدغسې نه ورته ورکولی شئ چې هر نوم ستاسو خوښه وي نوم ورته ورکړئ اوکې باندې کلیک واخلئ هماغه سټایل به ستاسو ټیبل ته اپلای شي. فرض مثال که چېرې زه وایم دغه یو کلر نو دې ځینې کولی شو ورته انتخاب کړو. او اکثره وخت موږ سره داسې ضرورت وي چې څومره افیکټونه موږ ورکړي وي کلیر دي چې ټول د پاک شي نو موږ کولی شو دلته د کلیر څخه استفاده وکړو. څومره فارمیټینګ څومره سټایلونه چې موږ ورکړي وو خپل ټیبل ته ټول فارمیټونه به دې ځای نه ختم شي. او لاست ون چې کوم دی موږ سره هغه نیو ټیبل سټایل دی. دې په واسطه موږ کولی شو د خپلې خوښې یو سټایل جوړ کړو او هغه په دې پوهېږي کار دې کړی صحیح ده. صحیح انتخاب ہے صحیح بس صحیح